تاسو له مهم خبردار کو د شمالي وزیرستان په میرانچا کې خودکش دماکا شوې ده. پیښه کې یو فوجي ځوان نه علاوه دوه عام کسان هم شهیدان شوي دي، ولې یو تن جوبل شوی دی. د آی ایس پی آر لخوا جاری شوي بیان کې ویل شوي دي چې پیښه کې شهید شوي نایک عابد تعلق د مانسرې سره دی. د شمالي وزیرستان په میرانشاه کې خودکش دماکه شوې ده. پیښه کې یو فوجي ځوان نه علاوه دوه عام کسان هم شهیدان شوي دي، ولې یو تن جوبل شوی دی. د آی ایس پی آر لخوا جاری شوي بیان کې ویل شوي دي چې پیښه کې شهید شوي نایک عابد تعلق د مانسرې سره دی. د شمالي وزیرستان په میرانشاه کې خودکش دماکه شوې ده. پیښه کې یو فوجي ځوان نه علاوه دوه عام کسان هم شهیدان شوي دي، ولې یو تن جوبل شوی دی. د آی ایس پی آر لخوا جاری شوي بیان کې ویل شوي دي چې پیښه کې شهید شوي نایک عابد تعلق د مانسرې سره دی. د شمالي وزیرستان په میرانشاه کې خودکش دماکه شوې ده. پیښه کې یو فوجي ځوان نه علاوه دوه عام کسان هم شهیدان شوي دي، ولې یو تن جوبل شوی دی. د آی ایس پی آر لخوا جاری شوی بیان کې ویل شوي دي چې پیښه کې شهید شوی نایک عابد تعلق د مانسرې سره دی.